حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بخاری شریف کی حدیث تے دا قرآن شریف تلاوت بکو دا دروازے مخ تے یو چبوترا جوڑا کړی و یو ځای جوړ کړی و هلته به منظم کو دا قرآن شریف تلاوت به کو جلل به دا مکی دا کافر براله دا ماشومان او ښځې هغې به ورته غوږ ایښود ناست به ورسره خلک راغلل ابوبکر صدیق ته یې ویې نه دې پرېږدو په مخه یې که غریب هغه خپل ګوډې او امسا واخېستل حبشې ته روان شو یو کافر دی هغه ورته راغی ابوبکر څه کې وی زه هجرت کوم ولې وی دا قوم مې نه پرېږدي دوی مې نه پرېږدي نه نه ته خو زمونږ مشر عزتمند دی زمونږ خدمت کې د یتیمانانو خدمت کې د کونډو خدمت کې ستا غوندې سړی زمونږ نه بار به ځي ولې به ځي راځه راځه ته واپس یې راوست او د مکې د ملکانانو د چودریانو میټینګ یې راوغوښت وی ګوره دا ابوبکر چې دی دا تاسو ولې د مرتد نه شړی دا خو ډېر ښه سړی دی هغه خپل دین دی زمونږ خپل دین دی او دا خو زمونږ د یتیمانانو سره یې ښېګړې کوي کونډو سره ښېګړې کوي دا خو د دې ټول قوم په فایده کې دی زمونږ د مړي د جمدي خدمتونه کوي هغه خپل دین زمونږ خپل دین پام کوی چې دی ونه شړی هغې ورته څه وایي هغه مشران کافران مشرکان هغې وایي ټیک ته مونږ یې پرېږدو خو په یو شرط چې دی به د خپل مونځ او دس او د خپل تلاوت په کور کې دننه کوي بار به نه کوي دی بار لګي هغه خپل کتاب لولي قرآن شریف نو زمونږ ماشومان او ښځې ورته راغورلی شي مونږ یریږو چې زمونږ دا ماشومان او ښځې د ده دا قرآن اوري مسلمانان نه شي چېرته هغوی کې خو دومره اثر دی چې دا کافر راغی ابوبکر صدیق ته وایي بس داسې کار دی ما د امن درکړ خو ته به مهرباني کې را دې نه پس به دا قرآن په کور کې دننه وي مونځ به په کور کې دننه کې دا شرط دی در باندې ډېره ښه چې یو څو ورځې تېرې شوې ابوبکر صدیق لا یې خوند ورنه کړ بیا راووت هغه د دروازې مخې ته چې ځان لکه چبوتره جوړه کړې وه په هغې ودرېد او بیا لګیا دي په زوره زوره د الله قرآن وي ورسره جاړي او د مکې دا ښځې او ماشومان د لار ته ډکه شوه هغې م ورسره جاړي دي کافر او د ابوبکر صدیق قرآن ته غوږ ږدي د مکې دا مشرکان بیا ورلل هغه کافر له ورلل چې چا وله امن ورکړی وی تا ابوبکر له امن ورکړه په دې شرط چې دی به کور قرآن لولي هغه خو دا شرط خلاف ورزي وکړه خو بیا بار راوتی دی مهرباني وکړي یا کور ته دننه کا او یا ته خپل امان واپس که مونږ دې بار نه پرېږدو ځکه زمونږ بچي مسلمانېږي چې د قرآن اوري زمونږ ښځې مسلمانېږي چې د قرآن اوري سړی راغی ابوبکر صدیق ته یې وویې وی صاحب تا له خو ما دا شرط لګولو چې ته به په کور کې دننه تلاوت کې بار به نه کې تا خو بیا د شرط خلاف ورزي وکړه او کافر دې بار نه پرېږدي یا خو داسې وکړه چې کور دننه خپله تلاوت ته کوه ځکه ته چې بار کې دا ماشومان او ښځې مسلمانېږي ستا په دې هېواد او یا دا مهرباني وکړه چې ما ته خپل امان واپس کړه دا ته پیسه او د مکې خلک پیسه ابوبکر صدیق ورته ما تا ته خپل امان واپس کړه ما له د الله او د رسول امان کافي دی خو زه به تلاوت همدقه دروازې کې مخکې کوم دا زما کور دی او زما د کور مخه ده او که څوک ورته غوږ ایږدي کېږدي دی او که څوک نه ایږدي نه دې ایږدي زما روم یو ګڼ شمېر سره د حضرت عثمان غوندې شخصیت حضرت عثمان غوندې شخصیت رضی الله عنه یو ګڼ شمېر خلک صرف د ابوبکر صدیق د قرآن په اورېدو باندې پروردګار مسلمانان کړي د قرآن خو والله دومره برکت دی چې د حد نه دی د مکې مکرمې نه نبی علیه السلام لا هجرت نه دی کړی او یو ډلې مدینې شریفې ته ولېږله مدینه شریفه کې یو مسلمان دی اسعد ابن زراره رضی الله عنه د هغه په کور کې دیره شو دا له حضور پاک هجرت نه دی کړی خو صحابه ولېږل او د اصحاب ابن زراره کور کې دیره شو الحمدلله هلته د مدینې خلک خبر شو هغې یو میټینګ راوغوښتو دارې بلچین ساعده ورته وایي هلته ناست یې لکه د اسعد ابن زراره د مکې نه څه خلک راوستی دی هغې خو زمونږ د پلار نیکه دین بدلی وی یو خدای دی او قرآن دی او نبی علیہ السلام نوم اخلي په هغې ایمان راوړی دا خو څه نوي خلک راغلی دي دا شړل غواړي او که دا مونږ ونه شړل نو ممکن ده چې زمونږ د مدینې خلک ټول دغې دین ته واوړي اسید ابن حضیر رضی الله عنه دغه وخت کې لا مسلمان نه دی کافر دی نوجوان دی هغه ویل لکه داسې وکړې ما پرېږدې
زه ورځم او دا چا چې دا مسلمانان په دا کور کې ډېر کړي دي اسعد ابن زراره زما دوست دی زه به یې پوه کړم وایي بس که دې پوه کړه ښه که نه په ورځو پې په شریکه دا مسلمانان هم وجنو دا چې چا ډېره کړي دا هم وجنو وایي بس زه یې پوه یم اسید ابن حضیر وایي تاسو کښېنئ هغې مجلس کې ناست دی ورغی دروازې والا هغه اسعد ابن زراره والا راووت رضي الله عنه دی ورته ویې هلکه ما اورېدلي دي چې تاسو د مکې نه راوستي دي څه نوي دین والا او هغه نوي دین دلته خورئ زمونږ د پلار نیکه زوړ دین ختمی داسې دی چې ستا خلاف د ټولې مدینې خلکو میټینګ کړی دی او ناست دي نو یا خو دا خلک وشړه او که دا نشي چللی نو زما دوست دی زه باندې خفه کېږم نو ټول قوم ستا خلاف بلورې پرېږدي دي نه تا هم وژني او دا خلک مسلمانان هم وژني نو یا خو دا خلک وشړه او ګنې دا خلک ستا خلاف بلورې زم بیا ستا د دوستانې لحاظ نشم کوی زه هم د هغوی مرسته کوم اسد ابن زراره ورته ویل سید ابن حضیر ورته وی ملګري ته خو مې دوست دی که نه وی وایي داسې کار دی کسان لرې بوزم او هغوی چې څه وایي واوره که د هغې خبرې غلطي نو تی د مټه ونیسه ووایې شه تا ته اجازت دی او که خبرې ټیکي نو ولې را باندې بې ګناه خلک شړئ اسید ابن حضیر ورته دا خو هوښیاره خبره دا زه چې ورځو کور ته یې دننه که چې کور ته یې دننه که په هغې کې چې کوم مشر استاد و هغه مدرسې په دواړو سترګو لوند دی عبدالله ابن ام مکتوم صحابي دی رضی الله عنه په دواړو سترګو نابینا دی الګیا دی خلکو ته قرآن ښایي دا شیخ الحدیث دی دا شیخ القرآن دی دا زمونږ د مدرسې مشر دی او ورونو دا څوک دی دا مشر عبدالله ابن ام مکتوم په سترګو لوند نابینا د قرآن حافظ دا مکې نه راغلی دی خلکو ته قرآن ښایي چې دی ورغی اسید ابن حضیر هغه اسد ابن زراره هغه کوربه ورته وایي وایي زما را دوست دی دته یو څو خبرې وکړه هغه ورته وایي ډېره ښه نو د قرآن شریف تلاوت یې ورته شروع کړه چې تلاوت یې شروع کړه دا اسید ابن حضیر چپ شو وایي دا تا ماته څه واورول وایي دا زمونږ کتاب دی قرآن ورته وایي وایي دا کوم دی وایي دا زمونږ پیغمبر دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه الله نازل کړی د هدایت کتاب دی یاره وایي داسې خبرې داسې کلام خو ما جرده نه دی اورېدلی وایي ستاسو د دین څه نوم دی وایي زمونږ د دین نوم اسلام دی او وایي تاسو څه وایې مونږ دا و چې الله یو او دا چې ما درته څه ولوستل دا د الله کتاب او دا چې نو په الله ایمان یو دی او په دې کتاب ایمان چې دا د الله کتاب دی او دا کتاب چې په کوم پیغمبر راغلی دی هغه منل دا درې خبرې زموږ وی د دین نوم هم اسلام دی وی په دې کې په څه طریقه سړی داخلېږي وی به دغه کلمه شهادت به وي داخل بشي وی لاس راکړه هغه اسید ابن حضیر کلمه شهادت وی پروردګار مسلمان کو د قرآن د اورېدون چې مسلمان شو قوم په میټینګ راغوښتلی دی ورغی ورته ودرېده وی څه چل دی او که سړی دې پوه کړه یاره وی هغه خو ډېر ښه خلک دی هغې خو ډېر رښتیا خبرې کوي او امام په ایمان راوړه ملګری شوم خدایه مونږ لېږلې سله وې او دا پتا خو د هغوی اثر وشو بل یو کس پاسېده سعد ابن عباده رضی الله عنه د خزرج قبیلې سردار او مشو وی داسې کار دی دا اسعد ابن زراره زما د ترور زوی دی زه ورځم زه پوه یم که ما پوه کړه خو ډېره ښه ده که ما پوه نه کړی شو نو زه به ستاسو ملګری یم او د هغه سره چې تاسو جنګ کوئ زه به مو سره کوم ډېره ښه تاسو کښېن دی ورغی اسد ابن زراره ته یې دروازه ووهله بار وله راووته ترور زوی هم اورېدلي دي چې څه خلک تا راوستی دی مسلمانان ورته وایي او هغې څه نوې خبرې کوي او زمونږ د پلار نیکه زوړ دین بدلوي دی ګوره ماما زویه داسې کار دی ته راشه په خپله د هغې خبرې واوره که دا خلک غلط و تا له اختیار در کوم ویې شړه او که خلک ټیک و نو ولې را باندې بې ګناه خلک شړې وی دا خو تیاره خبره ده ورننوت چې ورننوت همغه نابینا صحابي عبدالله ابن ام مکتوم هغه ته ویې لږ د قرآن تلاوت ورته هغه ورته صاحب د قرآن شریف تلاوت شروع چې تلاوت یې شروع کړه هغه سعد ابن عباده چې څوک په جوش کې راغلی چې دا به شړو او ورته وایي وی دا څه شی دی وی دا د الله کتاب یاره ما خو د دنیا خبرې اورېدلې دي وی دا رښتونی کتاب معلومیږي ستاسو د دین څه نوم دی اسلام وی په دې کې او په کومه طریقه داخلېږي سړی دې کلمه شهادت به وي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله بس ور داخل بشي وی دا رښتونی کتاب دی او معلومیږي دا چې ستاسو دین رښتیا دی لاس راکړه لاس یې ورکړه هغه بیا ایتو که پروردګار د قرآن په اورېدو هغه مسلمان کو راغی اوس قوم ناست دی دې ورته مخامخ ودرېد قوم ته وایي ټول اوس په زرګونه خلک ناست دي په دارې بني ساعده کې لوی اجتماع ده تورې په لاس دي چې ورځو دا مسلمانان وجنو شړو یې دا مشر ورته سعد ابن عباده وایي بچې زه سنګ سړی
وې ته خو د قوم زمونږ مشر یې وې نه زه هوښیار یم که قمقل نه نه وي ستا غوندې هوښیار سړی بل کم وی که زه یو فیصله وکړم زما خبره به منې د هغې خو دا مطلب و چې دې به راته وایي چې راځئ چې پرې ورځو دې انقلاب ته خور ته خوشحاله زنده باد او دې به راته دا وایي جي بلکل ته مخکې کېږه مونږ درپسې یو ته چې څه هلکه ګوره یوازې مې پرې نه دی ګوره کلکولې نه نه جي کې ته څه وایې مونږ ستا تابعدار ته خو مونږ بوځه او تورې راکړه چې در سره ځو که نه ځو وایي ښه داسې کار دی چې د هغې څلور خبرې ما واورېده د هغوی هغه کلام مې واورېده د هغې نوم قرآن دی او د پیغمبر نوم محمد دی صلی الله علیه وسلم او رښتونی دیني دی او زه خو یې ملګری شوم ما خو په ایمان راوړه او تاسو ته هم وایم چې ایمان پرې راوړئ مسلمانان شئ جناب په هغه مجلس کې په زرګونو خلکو په یک دم ټول الله مسلمانان کلو کلمه شهادت وي دا د قرآن برکت حضور پاک مبارک چې مدینې شریفې ته ته مدینه منوره فضا اواره وه ماشومان او جنکو او هلکانو استقبال کو دا د چا برکت شو د قرآن شریف په سچه چې د قرآن شریف تلاوت څوک کوي هغه له خوند او هغه له پله کې لاره وباسي او چې څوک یې اوري چې دی مسلمان او د زړه په نیت یې ورته غوږ کېښوده قسم دی چې د هغه په زړه کې به هم اثر کوي لارې به پکې وباسي حضور پاک مبارک کې به د قرآن شریف تلاوت کو عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي ولجوفه عزیز کعزیز المرجل وی دې سینې به لکه د کټوې جوشونه وال او جلل به ورسره او د خپې مبارکې به وپړسېدې حتی تورمت قدماه د خپې به وپړسېدې خوند به یې وله ورکو نو قرآن ډېر د برکت کتاب دی روم او ډېر د هدایت کتاب دی او چې کوم ځای د قرآن شریف تلاوت کوي د الله قهر و غضب بالته بلکل نه نازلېږي خو مونږ قرآن شاته کړی دی که مونږ قرآن ته شا کړې ده هغه هم اتخذو کتاب الله وراءکم ظهریا مونږ شاته غورځولی دی مونږ قرآن له توجه ورنه کړه مونږ هدایت د قرآن نه ما سوا په نورو څیزونو کې ګڼو حالانکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د هدایت لوی سرچشمه د الله قرآن دی او که چا د قرآن نه ما سوا په بل څیز کې هدایت طلب کو وی دا به ګمراهان جهنم ته به رسېږي نو د قرآن یو لوی برکت دا چې مسلمانان د تلاوت کوي نه در دې قرآن سور اخلاص در دې قل هو د دې تلاوت کوا درې ځله باندې د پوره ختم ثواب او لس ځله تلاوت چې کوي د صورت اخلاص الله به جنت کې محل درته جوړوي حضور پاک فرمایي او چې څوک 200 کرته د صورت اخلاص تلاوت وکړي 100 کرته 200 کرته تاسو خو به وکړئ شئ که نه دا نه خبره ده که تسبیح کنی کې د 15 روپۍ درکړم او ځان دیواله که نه یې به در سره 200 کرته دا چې کوم لوی دي او سور اخلاص ورځي ما سره واده وکړه انشاءالله یو ورځ کې وي که 2 ورځې کې وي که 3 کې یو ورځ کې نه په یو 2-3 ګنټې کې کېږي په یو ګنټه کې کېږي سور اخلاص به سره د بسم الله 200 کرته وایې که نه لاس وټیت کې چې څوک ویم به الله به پې اجر څومره درکوي اوس دا واوره اجر به الله دومره درکوي چې څوک 200 کرته سور اخلاص ووایي د 50 کالو ګناهونه به ورته رب العالمین معاف دا هو وایه که نه یا قربان باندې پوهېږي او په دې نه پوهېږي تنزل کوئ او بل سره غیبتونه او سیاسي هغه ښه دی او دا ښه دی او دا ښه نه دی ټول عمران نه خوله ستړې کړه دا ووایه ورونو ستاسو فایده ده پکې د ما ورکې څه دي خو دا خو ستا د فایدې دپاره ګرځي قسم دی علما او طالبان او حافظان ستاسو خیر خواهان دي ستا بچو ته قرآن ښایي ستا بچو ته دین ښایي ستا بچو ته علم ښایي بله ورکې څه فایده ده چې ته دینداره شې ستا اخلاق ښه شي ستا عقیده ښه شي ستا عمل ښه شي بیا هم موږ دا مولیان پرې نه ښودل خبرې دي ورپسې وترې دي او هغه داسې دی او هغه داسې دی طالب صاحب داسې دی او عالم صاحب داسې دی او حافظ داسې دی دا تا ته دین ښایي تا ته قرآن ښایي تا ته نیغه لار ښایي د دې عزت وکړې د الله د برکته د قرآن نه مخې قدر وکړې د پیغمبر نه مخې قدر وکړې الله به دله په دې اجر درکوي نو د مارونو یو فایده د قرآن شریف تلاوت دی یو حق یې دا شو روزانه چې چاله قرآن شریف ورځي او په ناظره باندې نو چې یو سپاره تلاوت خامخا کوي چې خشتق کل رو یا کوي 60 منټه پې لګي یا 15 منټه پې لګي نو یو سپاره تلاوت یا نیمه سپاره تلاوت که دا نشي کولی او رکوع تلاوت خو دروازې کوه دویم حق یې څه دی نو حفظ د سنت کفایي دی په کلي کې به یو حافظ خامخا کور کې پکار دی کور کې نی محله کې پکار دی قوم کې پکار دی قوم کې نی محله کې پکار محله کې نی په علاقه کې پکار کا علاقه کې یو قسم حافظ نو د ټولو غالبا ده او بچو حفظ وکړي دا بچی چې تلاوت کوي والله ستا پکې اجر او فایده ده حضرت موسی علیہ السلام
तफसीर कबीर के मौलाना इमाम राजी रहमहुल्लाह लिखली बला रबानी मूसा अलैहिस्सलाम रवान दी और कब्र के तो अजाब मिलावी पैगंबर ته د قبر کشف کېږي دې چې واپس هم په هغې لاره راځي په هغه قبر کې هغه انسان ته خوشحالۍ ملاویږي حیران شو چې الله اوس تلم نو دې قبر والا ته عذاب ملاوېده په جهنم کې پروت او چې اوس واپس رالم نو په جنت کې پروت دی دا ولې فورا جبریل علیه السلام ورته راغی پیغمبر ته چې څه مسله پیښه شي فرشته ورسره فورا راځي وی چې اوس تلم نو دې قبر ته عذاب ملاوېده او چې اوس واپس رالم نو دې په جنت خوشحالۍ کې پروت دی دا ولې وی صاحب دا سړی چې مړ شو د ده نه ښځه حامله پاتې شو امید بچی لا نو پیدا دا سړی مړ شو دا قبر و او ډېر ګناهګارو الله پې عذاب شروع هغه د ده د مرګ نه پس د ده بچی پیدا شو او دې خو لګیا د قبر کې عذاب ملاوي ګناهګار د ده د مرګ نه پس چې د ده کوم بچی پیدا شو هغه لوېده اوس لږ ساعت پس هغه ماشوم لوی شوی نو مور بوته او جومات کې استاذ ته کېنو چې ده ته تورات وښایه هغه زمانه کې خو د خدای کتاب تورات وکړه تورات ورته وښایه استاد ورته وی وایه بچې بسم الله الرحمن الرحیم مونږ خو بسم الله وایو هغې د هغې مطابق چې کوم لفظ د الله په نوم شروع کوم عبرانۍ سوریانۍ کې نو ماشوم وی بسم الله د الله په نوم شروع کوم وی الله وی چې د ده نه کوم پیدا دی هغه د ما نوم اخلي هغه ژبه د ما په نوم راقي او دله د عذاب ورکو بند کې پیدا به جنت ته ولېږي نو ستا نه چې کوم بچې حافظ پاتې شو په رمضان کې تلاوت کوي حافظ هو برکتي انسان دی ولې چې دې قرآن یادوي نو څونه بار بار هغه آیاتونه وایي هسې خو نه یادېږي او بیا دورونه کوي او بیا رمضان کې چې ختم کړي د هغې نه مخکې څو ځله دور کوي نو څومره اجر او ثواب د ده کېږي او څومره د مور او پلار کېږي حفظ بهترین شی دی د قرآن شریف او دریم نمبر حق یې څه دی ترجمه ده د مولانا صاحب نه په ترجمه د قرآن مقصد ځکه دا د الله خط دی دې کې الله ډېر څیزونه غوښتي دي او بل حقیرونو څه دی علم چې د قرآن علم سره وي دې مدرسو کې علم کېږي د قرآن هغه پوره تفصیل سره علم یې د قرآن شریف د قرآن په مسایلو سړی پوهېږي په احکامات یې سړی پوهېږي او یو بل اخري حق دی دا څلور حقونه خو الحمدلله زموږ په وطن کې شته تلاوت هم کېږي او حفظ هم ډېرې مدرسې دي او درسونه د قرآن شریف هم شته او مدرسو کې علمونه هم شته او یو اخري حق یې بل دی چې په هغې زما تاسو د ټولو غاړه بنده هغه د قرآن نظام دی ګورئ قرآن شریف کې الله وایي السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما د غل سړي نه او غلې نه لاس پرې کړئ الزانية والزاني فاجلدوا كل واحدة منهما 100 جلدة زناکار سړی او ښځه په درو وهه قاتل داسې مړ کوه دا قانون زمونږ په وطن کې نشته دا حق باندې زمونږ ستاسو غاړه بنده ده الله دې کړي چې زمونږ په وطن کې د قرآن و سنت نظام راشي چې دا غاړه هم زمونږ ځای شي امن سکون او اطمینان به راشي زما ورور دا د قرآن شریف حقونه دي نو کوشش وکړئ د قرآن دا حقونه خپل کې خپل بچي وباسئ حافظان یې کې نشئ کولی حافظان عالمان یې کې حافظان ډوډۍ به الله ورکوي دا نشئ کولی نو کم از کم جومات ته رالېږئ چې په ناظره خو قرآن زده کړي که نه چې تلاوت کوي ته به قبر کې پروت یې فایده خو درته ورسي که نه بس اخري یو بل ټکي درته وایم ما چې کوم احادیث ولسته آیات ولسته الله فرمایي چې انا نحن نزلنا الذکر قرآن یو لوی نصیحت ته دا موږ نازل کړی دی و انا له لحافظون حفاظت به موږ هغه حفاظت الله پچا کوي هم په دغه طالب علمانو هم په دغه حافظانو هم په دغه عالمانو هم په دغه مدرسو جماعتونو او بل حدیث چې مې ولوست نبی علیه السلام فرمایي اشراف امتی حملة القرآن و اصحاب الليل وی زما په امت کې دوه ډلې دي چې هغه ډېرې بهترینې دي یو هغه خلک چې هغې د الله کتاب قرآن لاسینو کې پټ کړی دی او یو هغه خلک چې د شپې پاسي خپل رب ته په سلګو سلګو جاوي نو طالبان او دا حافظان دا خلک چې دا د الله کتاب ته ځان وقف کړی دی د حضور فات مبارک د وینا مطابق دا ډېر بهترین مخلوق دی دا الله ته ډېر خوښ مخلوق دی دا الله ته ډېر نږدې مخلوق دی محمود غزنوي یو لوی بادشاه تېر شوی دی محمود غزنوي مجاهد هغه وایي زما په زړه کې 3 شکونه یو شک مې په زړه کې دا و چې ما به الله وبخي که نه ولې د خاتمې پته نه لري دویم شک مې په زړه کې دا و
چې دا به د خپل پلار سوچز ویم او کارمونه به هم ځکه مور مې چې د غلطي نه کوي. او دریم شک مې په زړه کې ده چې نبی علیه السلام فرمایي چې العلماء ورثة الانبیاء، چې عالمان د پیغمبرانو وارثان دي. نو دا د نبی علیه السلام رښتونی حدیث دی که د بل چا خبره ده، د بل چا مقوله ده؟ دا سوداګانې مې وي. یو ځل د شپې په لاره ته یو خپل غلام ورسره دی، غلام سره د سرو زرو ډیوه او د زیتون تیل پکې بلیږي د رڼا لپاره. بیرنی خو به یو ځای کې یو لور دی لواري کوي او یو هلک د لوره د ډیوې ته سر ټیټ پاس کېږي او کتاب ورته ګوري. محمود غزنوي هغه هلک دی خو راشه بچې څه کوې؟ وی صاحب سبق یادوم. ای سبق کور ولې نه یادی؟ وی چې ډیوه راکره نشته، د دې لور دې ډیوې ته د شپې ګورم. وی ښه دین طالب ته ګوره او دونه غریب چې ډیوه ورسره نشته. وی ها بچې دا ډیوه والا د سرو زرو ډیوې ورکړه او تیل د زیتون دی او چې کله هم تیل خلاصېږي بیت المال ته راځه تیل به ملاوي. زه کور سبق یادوه. چې راغی وده شو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم یې په خوب کې ولید. حضور پاک مبارک ورته فرمایي اے محمود رسوبکتګین زویا، الله دې وبخه ځکه چې تا زما وارث سره امداد وکړ. چې د خوبه راپاڅېد وی نبي علیه السلام راله درې والو سوالونو جواب راکړ. دا مې شک و چې ما به الله وبخي که نه. نو حضور پاک مبارک راته دعا وکړه چې الله دې وبخه. دا شک مې مو الله به مې بخي. دا مې شک و چې د مور خپل زوی یم او که پردی د پلار مور مې غلطي که ده نه کړې چا سره. نو وی راته د پلار نوم واخې چې ای محمود رسوبکتګین زویه خدای دې وبخه. نو پته ولګېده چې پلار مې خپل. او دریم په دې حدیث کې مې شک و چې عالمان د پیغمبرانو وارثان دي. یاره دا واقعي د نبي علیه السلام حدیث دی او که دا د بل چا مقوله او خبره ده؟ وی راته وفرمایل چې ای محموده د سبکتګین زویه الله دې وبخه ځکه چې زما وارث سره د امداد وکړه. نو طالب ته خپل وارث ووی. نو چې طالب یې وارث شو وراده استاد عالم حافظ شو، یقینا وارث شو. دا د پیغمبر وارثان دي او د حضور پاک وینا ده. ګورئ وارث هغه چاته وي چې پلار یې مړ شي یا نیکي مړ شي یا مور او د هغه نه کم مال پاتې شو دی په قبضه کې والي. نو د حضور پاک مبارک نه څه پاتې دي؟ ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب الله و سنتي. وی دوه څیزونه مې درته پرېښي دي تر څو چې په تاسو خپلې منګولې ولګولې نو تاسو به کامیاب یې. یو د الله کتاب او بل د ما سنت. نو دا چې چا قبضه کې واخیستل د حضور پاک میراث دی، نو هغه وارث شو که د مارو د عالمانو طالبانو حافظانو مدرسو قدر وکړئ. ښه پردی ژبه به نه غږوئ. نن امریکا د دې دشمنه ده. نن د امریکې او د برطانیې دا سوچ دی چې مدرسه بدنامه شي، بانې وله جوړئ. طالب العلم بدنام شي، بانې وله جوړئ. عالمان بدنام شي، بانې وله جوړئ. ژیره بدنامه شي، پکې بدنام شي، مسلمانی بدنامه یې میریا باندې لګیا دي. مسلمان شرمئ، مسلمان بدنامئ. دا د هغې سوچ دی. دا خو دشمن دی. دشمن خو که لګیئ د دشمن نه څوک ګیله نه کوي، خو خپل د دشمن ژبه خوځئ دا ډېره خطرناکه خبره ده. پام کوئ د امریکې ژبه تاسو ونه خوځئ. په دغه مدرسو کې ستاسو د پیغمبر د احادیثو، ستاسو د الله د قرآن خدمت کې دغه عالمان او دغه طالب علمان ستا د پیغمبر د حدیثو او ستا د الله د قرآن خدمت کې. ګوره الله خو زمونږ یو شریک دی که قرآن زمونږ شریک کتاب دی، پیغمبر زمونږ شریک راهنما او مشر دی. نو دې مدرسو کې خدا خدمت کې ټیک ته غلطی پار چا کې وي دا نه چې نه وي ما کې به هم په غلطی وي، تا کې به مې بل کې به مې. غلطو ته مه ګوره، مثبت سوچ وکړه، د هغې هغه ښه پهلو ته وګوره چې دا څه کوي. نن که مونږ خور او لور او مور کې تمیز کوو دا راته چا ښولي؟ دا راته علماو ښولي. نن چې مونږ دا واورو چې دا مونځ کوو دا راته دې علماو ښولي. که نور چا تبلیغ والا تصوف والا او یا تا ته پلار او ورور ښولي دي، خو بنیاد ورپسې د علم دی، د قرآن او د سنت دی ورپسې. دا خو هر څه تا ته بنیاد د دې ټولو کارخانه مدرسه ده، کارخانه عالمان پکې جوړېږي. هغه علما ځي څوک په یو لار کې د دین خدمت کوي، څوک بل لار کې د دین خدمت کوي، څوک بل لار کې د دین خدمت کوي. او ورونو ډېره سخته ورځ ده. حضور پاک مبارک فرمایي چې هر انسان به د خپل عمل مطابق په خپلو خولو کې ډوبې ډوب، څوک د نامه پورې، څوک د کونډو پورې او څوک د خولې پورې. د آخرت خولې د دنیا د اوبو په شانتې نه دي. د دنیا اوبه خو خپله سطح هموار ساتي که نه. اوبه چې د سیل راوبې د ټول خلک به یو شان پکې ډوبي. هلته خو لور او جوره نشته، نه د هر چا خوله به ده پورې ولاړئ لکه د جامو په شانتې. ده نه به بیږي او ده پورې به ولاړئ، د ده نه بل خوا به ځمکې ته نه غورځېږي، ده پورې به ولاړئ. څومره چې د چا ګناه ده هغومره خوله
او دی به پکې ډوبې او ګرمي به زیاته وي الله دې د آخرت د ګرمۍ نه وساتي نو د مارونو دی به پلار ته وي بابا راغلی ما یو نیکي مې کوله که مهرباني دې وکړه دا یو نیکي دې راکړه که دا نیکي ما ته میلو نه شي دوزخ ته ځم او که دا میلو شي پې بچ کېږم پلار به ورته بچې د نیکو سوداګاه د چا سره نه کوم نشم در کولی بابا زه ستا زوی یم فلان کې هغه دنیا کې چې به یو بل سره محبت او مینه وخت کولولو بم او که ترانه کې دوزخ ته به ځم بچې الله دې د دوزخ نه وساته دعا دله کولی شم او نیکي نشم در کولی زما له حساب کتاب نه دی شوی که زما کمه شي څه به کوم ځکه هلته خو جهنم به مخامخ کاري او غلمبار به کوي خو داسې نه دی د دنیا په شان معامله سړی به دمه شي او سړی به خوب وکړي او سپارش به وکړي یا رشوت به ورکړي او یا به وتښتي علاقه غیر ته دا قصې پسې خو هلته نشته دی به مینتونه ورته وکړي ابو دوی بچې در باندې خپیم چې دوزخ ته دی زما د زړه قطرې یې خو که چرته زما نیکي کمه شي تاله درکړم نو څه به کېږي دغه اور ته به غورځېږم نشم در کولی دی به مایوسه شي مور پسې به لاړ شي بیبې د ما یو نیکي په کار ده اب هم ورته انکار وکړي دی به دا واسطې ورته وایي او ارسب فلا انصاب بینهم قرآن حکیم کې الله فرمایي هلته بیا یوم یفر المرء من اخیه و صاحبته و بنیه د مور نه او د پلار نه او د بچو نه به تښتي داسې ورځ ده عائشہ صدیقه رضی الله عنها نبی علیہ السلام فرمایي وی چې خلق قبر نه پاسي بربند به پاسي وی صاحب الا سړي او جنکۍ او ښځې وی ټول به بربند پاسي وی دا الکان به دې جنکو ته سړي به دې ښځو ته نه ګوري چې بربندي عائشې دا ورځ ډېره سخته ده هر سړی خپل غم کې دی مجال شته چې څوک یو بل ته د یو بل عورت ته وګوري دا خو سړی د دنیا په عیش و عشرت کې دی نو پردو جنکو ته ګوري چې غم پې راشي بیا پردو جنکو ته څوک نه ګوري دا غم وخت دی مور به انکار وکړي دی به ورته وایي چې مور هغه زما د مینې مور د دنیا هغه واسطې به را مخکې کړي چې ناجوړه به شم تا به وایي چې په دې بچي مې دی نه او په ما دې دا بیماري وي وی بچې در باندې خپه یم دله قطرې مې که دوزخ ته غورځېږي در سره زه سوځم خو نیکي نشم در کولی دا مخامخ برلارو جهنم ته به څوک ټینګېږي که زما کمه شي څه به کوم بیا به لاړ شي په زامنو په بچو پسې زامنو بچو ته به مینتونه شروع کړي چې بچو نیکي راکې هغې به م ورته انکار وکړي دی به چې ستاسو پلار نه ته خو ستاسو د برکته غر کېمه واقعي دا مشران دا سپینګیري د چا د لاسه برباد دي د بچو د لاسه حلال او حرام نه پېژني خو چې بچې مې ښه ژوند تېر کړي بچې مې ښه تعلیم وکړي او بچې مې ښه جامه واغوندي او بچې مې ښه بنګله کې اوسي او منډې دي او ترړې دي او د بچو له را پیدا کوي او جهنم خپل ځای شو خپل الله دې مساترونو یاد وساته حضرت علی رضی الله تعالی عنه فرمایي دا د هغه مقوله ده وی دا هغه انسان نه بېوقوف انسان بل نشته چې د بل د دنیا د ښه کولو لپاره خپل خیرت خراب کړي دا کم عقل انسان دی دنیا دې د بچو جوړه کړه خیرت دې خپل خراب کړه والله کري دا بچي په کار شي که نیک بچی دی قرآن دې پې یاد کړه قرآن دې پې زده کړه علم دې پې حاصل کړه او یا نور د نیکۍ لارو سره تبلیغ دعوت او تصوف او نیکۍ سره دې وله واسطه پیدا کړه نو چې دې دا نیکي کوي خو تاله فایده در رسي خو که چرته بچی دې دیندار نه که قرآن خان دې نه که والله که دې پکار شي قسم مې درته وکړ که دې پکار شي چې مړ شي د خلکو د شرم د وجې نه که دوه څلور دیګه در پسې پاخه کړي ام بې غوښې ځان به در نه خلاص کړي دغه به یې د ثواب دپاره نه چې خلک وایي چې بابا پسې څونه کړل نور اسم نشته خبره ختم نه پکارېږي اولاد او بچي هغه اولاد او بچي به دې پکارېږي چې ته مدرسې ته راولې جومات ته راولې د الله قرآن ورته وښیې اخلاق ورته برابر کې یا داسې د نیکۍ لارو ته وباسې دقه به دې پکارېږي باقي دې نه پکارېږي نو بچي به م ورته انکار وکړي یا بچو ستاسو دپاره دا ګناه په ما راغلی او دغه دوزخ ته مې غورځئ که تاسو نیکي رانه کې ای بابا در باندې خپه یو خدای دې بچ کا او که تاله در کو زمون کمه شي بیا به څه کوو ښځه به ورنه کي بچي به ورنه کي یاران دوستانو پسې به وګرځي وله به ورنه کي چې څوک د ده پېژنګلو یو هر سړی به ورته انکار کوي او یوه نیکي کمه درو
وایه اوس د نیکۍ قدر شته که نشته؟ هغه یوه کمه ده چې ته په دنیا کې وی الف زر آ او الله پې لس درکوي په دومره پوټې نیکۍ الف زر آ باندې څومره ټیم ستا لګي او په دې تا ته لس کمې میلاویږي په دې کې یو کمه ده دی به مایوسه شي خو دا خو ماله چام رانه کړه دا نیکي نو دی به مایوسه را روان شي یو سړی به ولاړي خفا دلګیر دنه به تپوس وکړي ملګري دې خوا راشه ولې خفه یاره بس ډېر خفه یم ولې دوزخ ته روان یو نیکي مې کمه شوه او الله را سره احسان وکوي لاړ چې جانې وغواړه هېڅ چا رانه کړه ما خو ویې دا بلا شی پیدا کړم نه پلار راکړه نه مور په کار شوه نه بچي په کار شو نه ښځه نه یاران نه دوستان چا رانه کړه نو بس اوس الله ته ور مخامخ کېږم دوزخ ته به ځم رونو الله ګورې د هر څه نه خبردار دی خو د نیکۍ دا قدر درته ښایي دا سړی به ورته وایي مړه نیکي دې کمه ده وې او زه به درکړم دی به ورته نیغ نیغ ګوري ته څنګه راکړې ما پېژنې دنیا کې نه بلکل دې نه پېژنم نه مې چېرته لیدي دنیا کې او نه دې پېژنم نو ته بیا ماله څنګه نیکي راکړې دومره خلک نږدې مې په کار نه شو ته به مې څنګه په کار شي وی زما په ویړه دنیا کې د ایمان نه پس یوه نیکي ده سړی به ورته ووایي نور ټوله عملنامه مې د ګناه نه ډکه ده ایمان نه پس صرف او صرف یوه نیکي ده زما پې کار نه کېږي زما تله د میزان چې وتللی شوه نو ګناهونه مې دومره درانه شو چې اړو څه پته یې نه لګي نو زما په دې نیکۍ کار نه کېږي نو زه تاله به درکړم ته مسلمان خو به پې د جهنم نه بچ شې که نو ما خو پیسې کار نه کېږي ښه یاره دا رښتیا وی بلکل څه دې نوم دی فلان کې د فلان کې زوی الله ته به مخامخ شي دربار ته رونو تله د میزان به لګېدلي ښه پل صراط ته مخامخ به تله د میزان لګېدلي داسې وړه خبره نه او رب العالمین به په خپله نګراني کوي جبریل علیه السلام به ولاړي چې هغه وحی راوړې ده اسرائیل علیه السلام به ولاړي که څوک سوال وکړي چې ما نه سا مخکې اوښکې ده چې هغه جواب ورکړي چې الله تعالی ته ویلو کرام الکاتبین فرشتې چا چې نیکۍ بدۍ لیکلي دي ابه ولاړي آدم علیه السلام به ولاړي ځکه د هغې اولاد سره حساب کتاب کېږي او د هر پیغمبر امت سره چې حساب کتاب کېږي هغه پیغمبر به هم ولاړي دی چې ور مخامخ شي الله به یې تپوس وکړي بنده نیکي دې پیدا کړه او ربه چا درکړه فلانکي سړي وی حاضر یې کړې هغه سړي باندې به هم د دوزخ اعلان شوي اب هم راولي رب العالمین به د هغه سړي نه تپوس وکړي تا دله نیکي ورکړه ورکې وله او ربه ورکوم ولې ورکې یاره مسلمان ورور دی مې دی رحم مې پرې راغی نو ما پرې رحم راغی چې دی جهنم نه بچ شي نو ویدله خو پلار او مور او بچو او ښځې او خویندو میندو چا ورنکړه الله ته خو معلومه ده تی څنګه ورکې یا پروردګاره زما د ایمان نه پس یوه نیکي ده نو زما پیسې کار نه کېږي غر کې یم دوزخ ته روان یم پرېږده دې مسلمان باندې رحم کوم دا یو خو به دوزخ نه بچ شي که نه الله به وفرمایي دغه انسان ته چې ښه تاله خو ده نیکي درکړه ستا خو دا یوه کمه وه دته خو جنت ته ځه ستا قصه خو سمه شو او دی بل ته به و چې ښه نو تا په دې مسلمان رحم وکړو او الله رحم مې پرې وکړو نو ستا نه زیات رحم کوونکي خو زه یم الرحماء يرحمهم الرحمن ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء رب العالمین نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو په مخلوق د خدای رحم وکئ اسمان والا رب به تاسو باندې رحم وکړي او چې څوک په یو بل رحم کوي الله به په هغوی رحم کوي شته نن په مسلمان کې رحم جواب راکوي نشته رحم نن مسلمان ته ټیپر هم نه ښکاري یو غرس ته وباسي پټ ورته ناست یو ډس ته وباسي عزت ته مسلمان د لاسه محفوظ نه دی بچی د مسلمان د لاسه محفوظ نه دی هندو امریکنی دلته نه راځي دا مسلمان درڅه کوي مال د مسلمان د لاسه محفوظ نه دی غلا او ډاکه چې کوي مسلمان یې کوي دې جومات ته دروازه ولې لګېدلې ده هغه ولې لګېدلې ده دا خو د خدای کور دی هر جومات ته او مدرسې ته دروازې لګېدلې دي او غته جلنده ورته مونږ دا ولې جواب راکړې راله ولې ورته جلندې وو غلا نه یریږي داسې ده که نه ولې ورته جلندې وو غلا نه یریږو که نه دې خلک غلا ونه کړي هلکه دا خو د خدای کور دی دا قرآن شریف خو د الله دی دا لوډ سپیکر کې خو د الله دین بیانېږي دې پکې ته خو د الله منځګزار منځ کوي نو دا غل د جومات نه غلا کول الله اکبر دا به چې تا د هندوستان نه راغل راځي نو
د روس نه به راځي نو نه جي نه د هندوستان او د روس نه نه راځي دا د دې پلوسی دی دا د دې علاقې دی او دا علاقه کې چې ته هندو به اوسېږي نه جي هغه هم کلمه وایي مسلمان دی ماشاءالله مسلمان د مسلمان نغلا کول او مسلمان د الله د کور نغلا کول او مسلمان قرآن شریفونه پلی کول او په هغې خپې ښودل او د جومات نه پکې کوزول الله اکبر ولله الحمد دا زموږ مسلمان دی 10 روپۍ ګټم 20 روپۍ ګټم دا رزق به یو سې بچو ته به کېدې بچې دا ما د خدای په قرآن خپې ښودې ده او پکې مې کوز کړی دی او په هغې مې درنه دا 20 تالانه غشتې دي بچې دا مې د جومات جانماز پټ کړی دی هم یې خرڅ کړی دی او دا غوښه مې په هغې درته راوړې ده بچې دا مې پردي بچي بېګا وهلي دي او د هغې نه مې دا مال پټ کړی دی او تا له مې دا میوه راوړلې دی خوره څومره خوند به کوي الله اکبر سوچ نشته مسلمان کې رحم کم دی رحم موږ نه کوو په مسلمان ځکه خو په موږ د خدای قهر او غضب ورېږي که نه قهر او غضب ورېږي که نه پکې رحم نشته دی او چې سره خو بیا لاندم سوځي رحم دل هم بیا سوځي رحم نشته هلکه بجلي نشته د خدای قهر هلکه باران نه کېږي د الله غضب هلکه ګرمي ده دا د خدای قهر هلکه مقدمې دي تاریخونه دي او روزانه منډې دي د خدای غضب هلکه 15 منه کوپک مې په سر دی دا د خدای قهر او غضب پلانکي هسپتال کې مې هلته مریض پلانکي کې هلته مریض دا د خدای قهر او غضب ولې رحم ممکن نشته ارحموا من فی الارض د ځمکې په مخلوق رحم وکړه اسمان والا ذات په تاسو باندې رحم وکړي دا زما وینا نه ده دا د رسول الله مبارک وینا نه ده هغې استی چې هغه دروغ نه وي او رښتیا و نبی علیه السلام مبارک فرمایي وی الله راته جهنم وخو جهنم یو ښځه وه پیشو یې مړه کړې وه جهنم کې پرته وه او هغه پیشو پې لګیا وه چکونه یې پې لګول ولې وی پیشو یې تړلې وه نه خوراک ورکړو نه یې پرېښوده چې ځان له په خپله ښکار وکړي هغه پیشو د لوږې نه مړه شوه پروردګار هغه ښځه د هغه پیشو د لارې وجې نه جهنم ته ولېږله وی ما په خپلو سترګو حضور پاک مبارک فرمایي ولیده چې هغه پیشو پې چکونه لګول مخې ته شوکاو او دوزخ کې سوځېدله ښه بله ښځه مې ولیدله ګناهګاره بخاري شریف کې حدیث دی بله ښځه وه په لاره تله تږې وه یو ځنګل کې ورته کوي ښکاره شو چې هغه کوي له ورله نو چې ګوري نو برقه نشته په کوي برقه نشته او یو سپی د تندې په مخ اغشتې دی سپی ژبه یې دومره بار رایستې ده او د تندې د وجې نه هغه سپی د کوي په غاړه چې کومه خټه ده هغه خوري هغه ساتي یاره دا ښځه وایي وایي چې زه څنګ تږې معلومېږي دا چې دا سپی هم هغسې تږې دی زر یې موزه وویسته موزه او هغې پورې خپله لوپته وتړله برقه نشته پکې وي او هغه موزې ښکته کړه او د کوي نه پکې اوبه راویستې او هغه سپي ته یې هغه اوبه واچولې هغه سپي هغه اوبه وڅکلې سپي یې مخکې سیراب کړ وروسته یې ځان سیراب کړ رسول الله مبارک فرمایي د هغه سپي باندې ښځې رحم وکړو سیراب یې کړ الله هغه ګناهګاره مومسه حدیث کې راځي هغه د جهان ګناهګاره ښځه د هغه سپي د رحم نه وجې پروردګار جنت ته ولېږله رحم داسې شی دی بچیان وجل جیز دي ګورې ګناه نه ده مت چې سړی وجني ځکه دا خو دا بیماری ته پیدا کېږي هیزه او بلبل لیکن د انسان نیت ته ګوره انما الاعمال بالنیات یو سړی چې خوب کې ولید وی الله د سره څه وکړل یاره وایي په یو معمولي عمل یې وبخله په یو ډېر معمولي عمل بس یې وبخلې وی چې الله راته ووایي چې یو ځل دې په مچ رحم کړی دی ما وبخلې څنګه صحیح مې راواغېسته په مشوانه کې مې قلم ګنده کړ او په هغې مې خط لیکه خو چې قلم مې راوچت کړ یو مچ راغی په قلم په سوګه کېناسته هغه صحیح یې اسکله ما وی راشه یاره د خدای مخلوق دی او دې وخت کې تږی دی یا اوږې دی پرېږده چې دا صحیح اوس کي لږ ساعت مې ورته قلم ونیوه چې مچ مور شو پاسېده ما بیا خط شروع کړ الله وایي دغه کار دې کړی په دې مې وبخلې جنت ته ځه اوس مچ وجل دا به ته نه کوې چې مچ به نه وجنو رحم به پرې کوو نه د هغه یو نیت یو سوچ جذبه د هغه په لکې راغله یو نقش یې لکې راغی په هغه نقش پروردګار وبخو رحم به په مسلمان کې الله به در باندې رحم کوي ارحموا من فی الارض د ځمکې په مخلوق رحم وکړه یرفعکم من فی السماء اسمان والا ذات په تا باندې رحم وکړي الرحماء یرحمهم الرحمن چې څوک په یو بل رحم کوي رحمان ذات په هغه انسان باندې رحم کوي نو پروردګار هغه سړي ته وایي وی تا په د رحم وکړه د خو نیکي برابر شوه دی خو دې جنت ته او تا پې رحم وکوې او نو ستا نه زیات رحم کوونکې خو زیمه بېشکه پروردګاره زه اگر چې ایمان دې دی
نور دی اس نیکی نشته د ګناه نه ډکې ایوم د نه لاړه خو تا په ده رحم وکړه زه په تا کوم بې حسابه بې کتابه جنت ته ده د مارونو یو رحم په کې پیدا کړي بې رحمي ډله نه وباسئ غضب ډله نه وباسئ مسلمان سره ښېګله کوئ ښه سلوک کوئ دویم د دې واقعې نه زما مقصد سو د نیکۍ قدر مې درته وښو دلته خو موږ پروا نشته په نیکۍ باندې لګیا یو ګناهونه کوو او پروا هم نشته ملا صاحب درته وایي سوره اخلاص لوله قل هو الله احد او چې درې ځله دې ولوسته د پوره قرآن شریف برابر اجر او ثواب به الله درکړي دومره نیکۍ به الله درکړي سوره یاسین دا چې دې ولوسته رب العالمین به په دې سوره یاسین د قرآن شریف د 10 ختمو ثواب درکړي دومره نیکۍ الله درکوي لیکن موږ سره د نیکۍ قدر نشته دا واقعه مې دې له درته بیان کړو زما روح چې په زړه کې ستا د نیکۍ قدر پیدا شي اوس بیا تلاوت د قرآن شریف کوي نورو تلاوت د قرآن شریف کوي درې ځله سورې اخلاص اوس بابا وایي صاحب ما له قرآن شریف په ناظره نه راځي بابا سورې اخلاص خو درځي قل هو سورت او دا لوله کنه قل هو الله احد وایا او دا لوله د دریو ځلو قل هو الله احد اجر د پوره قرآن شریف د ختم برابر دی الک فقیر یم او غریب یم درک مې نه لګي جي چاته تعویذ را لوکا چاته چاله بوله کې دعا راته وکړي زه یم رسول الله مبارک درته تعویذ ښودی دی که رسول الله مبارک دعا مونږ ته ښودې ده که نه په هغې شروع کوه فقر به الله ختم کړي هغه څه شی دی سوره واقعه کې څوک لولي بل اخیری صورتونو کې صورت دی حضور پاک مبارک فرمایي په کم کور کې چې صورت واقعي تلاوت کېږي هغه کور کې به الله فقر او تنګدستي نه راولي الله به رزق فراخه ورکوي دی نه ښه دمبل کم دی عمل پې وکړه زمارو قرآن شریف کې بې انتها فایدې دي او که موږ د قرآن شریف فایدو ته سوچ وکړو او موږ د الله قرآن ته ځان وقف کړو او د الله قرآن ته مو ځان ورنږدې کړو خوند پکې څومره دی وایه رښتیا که نه چې کوم ځای د قرآن شریف تلاوت کېږي د انسان په دې زړه کې کرښې او لارې جوړوي که نه جوړوي دا قاري صاحب دی مشهور قاري تېر شوی دی قاري عبدالباسط مې تلاوت مخامخ په مخامخ اورېدلی دی یو وخت کې ستاسو دې صدر ته راغلی و په دې سنهري مسجد کې سورت قاف تلاوت کوي بم راغلی ورته ناست ناشنا تلاوت حالانکه شکل ته چې ولې وله کتل نو تا به بیا رګومان ځکه ګیره برې تر څه یې دی یو شینه شنه پټه یې د دې سر نه تو کړې وه دی و د مصر الله آواز ورکړی یو عجیبه لهجه الله ورکړی وه یوازې د قرات او د تجوید مهارت نه اواز سا او بیا هغه لهجه او طرز د تلاوت چې هغه له پروردګار کوم ورکړی و دا په دنیا کې منلی شوی قاري د مصر اوسېدونکي و کویت ته راغلی و د لویو کارخانو مالک او کویت کې خط دی د هغه تاریخ لیکي وی مصر کې هغه زمانه کې چې د مصر بادشاه جمال عبدالناصر و لار کې نو د بل ملک هغه بادشاه وله د ښار دا معززین راوغواړي ډوډۍ وله وکړي او تاسو به لیدلي په دې ډوډو کې ورته بیا غدول او سورنا او ډب ډوبه قصې پسې ورته خوشحالی یې جنکۍ ورته ګډی شرابونه کبابونه عبدالباسط وایي چې ما ته مې اطلاع راله چې د روس بادشاه دی ورسره ډېر لوی وزیران دي او ډېر لوی وفد دی او جمال ناصر ډوډۍ کړی ته هم راشه ویې لاړم لوی میز لګېدلی دی او د میز نه یو طرف ته د روس بادشاه دی فروسچیف او هغه سره خپل وفد او بل طرف ته جمال ناصر دی او د مسلمانانو وزیران دي او دا میدان ټول د مسلمانانو نه او د دغه روسیانو نه ډک دی هغه سره لوی وفد دلته وی دې خبرې کوي جمال ناصر دغه د روس بادشاه ته وایي چې صاحب که دې خوښه یو کلام درته واورم وی موږ وایي چې دې بچه ته ډول سورنا او څه ډنګه ډونګه به ورته کوي اوس دلته وی هغه وایي چې واوره وه وی جمال ناصر ما ته مخ راواړو چې قاري باسط تلاوت شروع کړه وی زه تیار نه وم تلاوت ته وی هلکې مې فکر شو چې خدایه تلاوت تا خو د روس بادشاه دی روسیان خو قرآن شریف څه کوي چې خدای او پیغمبر هم نه مني هغوی خدا شی نه مني نه خدای مني نه رسول مني او نه پیغمبر مني او نه قرآن مني دی په تلاوت څه پوهېږي چې د تلاوت ورته وکړم وی له غوندې داسې ساوه شوم وی ما ته وایي چې عبدالباسط ته تلاوت شروع کړه ته شروع کړه وی ما تلاوت شروع کړه وی هلکې سوچ کوم تلاوت هم کوم او هلکې دام سوچ کوم چې عبدالباسط نور کله به ستا تلاوت هغه چا اورېده چې دا قرآن خو مني که نه مسلمانانو به اورېده او نن ستا تلاوت ته هغه خلک ناست دي چې دا قرآن خو څه کوي د دې پیغمبر او د دې رب هم نه مني
وی ډېر شوق یې راکړه تلاوت وی داسې شوق یې راکړه او دومره مینه یې راکړه او دومره په خوند تلاوت مې وکړه چې وی ماله جلا راله او هغه جلا کې زما ساه بنده شوه نو تلاوت مې بند کړ وی چې داسې مې وکتل جمال ناصر هم جالي او مسلمانان هم جالي وی چې مخامخ دی هغه د روس بادشاه ته وکتل هم جالي او د هغه ټول وفد جالي زارو قطار وی اوښکې ترې روانې دي وی سترګې وچېږه جمال ناصر ته وی چې جمال ناصره دا تا ماته څه واورول دې خو زما د هلکې لارې وویستې هغه ورته وی چې دا زمونږ کتاب دی که نه مونږ خو یو دین منو اسماني او یو ذات منو د دې یو خالق او مالک د دې دنیا او دا هغه الله زمونږ د هدایت لپاره نازل کړی دی دا مې درته واورو وی چې په دنیا کې مې هر قسمه کلام اورېدلی دی هر قسمه خبره مې اورېدلې ده او په طرزونو باندې او په سورناګانو کې مې هر قسمه شی اورېدلی دی لیکن زما په زړه کې چې دې کلام کوم اثر پیدا کړو زما په زړه کې کومې لارې پیدا کړې دا یو کلام زما په زړه کې نه پیدا کړو د قرآن شریف ډېر لوی برکات تېرونو ګورې او د قرآن شریف ډېر لوی اثر دی افسوس او افسوس چې مونږ په صحیح طریقه د الله کتاب له توجه ورنه کړه ومن يتوکل علی الله فهو حسبه څوک چې په الله اعتماد وساتي الله ولا کافر د نبی علیہ السلام مبارک صحابه کرام بخاری شریف کې حدیث یو عقیده تلو تقریبا 300 صحابه وی خوراک ختم شو وی چې خوراک ختم شو وی مونږ به دروازه دو خان لالو دو خان وی پاره به زمونږ د لخر د غوښو گزاره کې د خوراک گزاره کې اخیرا کې مرګر مونږ کړو چې دو خان تاسو علاوه او دو خان ختم شي نو بیا به وطن ته پسزو بس وی دا لاسونو خپیم اوشلیدل دا پوند مشلیدل او چاودل او دا تلیم چاودل او دا خوراک کا کې سامان نشته خدای اوس بسکو وی چې دریاب ته نږدې شو وی دې کې دریاب یو قبر وغورځو دا بخاری شریف کې حدیث عنبر وتوی یو لوی کب چې دریاب کب یو چپا والا دا سمندر دریاب چې مضبوطه چپا و یو غټ کب غاړه تر وغورځو چې کب یې راوغورځو مونږ سره خطوري پلاس کې وي بس پتورو ما کب وو کرانه دوباره دریاب ته ونه غورځي راټینګم وی هغه کب مونږ وخوړه او دا هغې چې کم دلو هغې کې کم اواز کوه وی په هغې به مخونه او لاسونه او پوندې غوړولې وی وجودونه هم ساربه شو کب څونه دا 300 صحابه کرام او وی مونږه یو میاشت د دې کب غوښې وخوړې یو میاشت او مدینې منورې ته نبي علیه السلام لم لږه غوښه راوړه او اندازه د غټوالي دې نه لګوله چې وی د هغې 2 لشې م راواغېشتې 2 لشې نو یو بل سره مو درولې داسې مخامخ هغه دواړه لشې م بره څوک یو ځای کړی په ځمکه مو درولې چې دا به څونه اوچتوالي نو چې زمونږ په اوښانو کې کوم غټ اوښ او زمونږ په سړو کې کوم اوږد سړی و وی هغه هم په هغه اوښ باندې سور کړ او وی د هغه لشو لاندې م تېر کړ وی سر یې ورسره ونه لګېد دې ته کب وایي زمونږ په وطن کې دا مشهوره ده وی چې غټ کب یې به حلالی یعنې مردار دا خبره غلطه ده ښه کب چې هر څومره غټي د کب ذبحې ته او حلالولو ته ضرورت نشته کبان د دریاب ټول حلال دي ومن يتوکل علی الله فهو حسبه دقسې رزق به بیا درکوي ابراهیم ادهم رحمت الله علیه دا ادهم یې پلار د بلخ د علاقې بادشاه دی دا اوس چې ازبکستان او دا علاقې دي د دې ټولې علاقې بادشاه او ډېر نیک سړی عادل بادشاه الله به ډېر یادو من کان لله کان الله له څوک چې د الله شو الله د هغه شو ومن يتوکل علی الله فهو حسبه چا چې په الله باور اعتماد وکړي الله ولا کافي دی د الله نه لوی ذات چې الله د چا لپاره کافي شي د هغه نه لوی ذات بل شته نشته رونو یو ځل ته چا تپوس کوي تا خو بادشاهي پرېښوده او په علاقو ګرځی دی وی داسې د خوند یو زه بادشاهي خو ټول د خوند او د مزو شو په دې فقیرۍ کې او په دا ګرځېدو کې او په دې هجرتونو کې داسې د لذت او د خوند چې ته واقع درته پېښه ده وی هغه څه شی ده ښه خوراک یا چې تا ته ډېر لذت په دې کې میلو شوي او ډېر خوند درته میلو شوي څه شی دی وی هغه یو ځل یو جومات ته لاړم وی د ماسخوتن مونځ مې پکې وکړو وی هغه جومات ته په وړی ووچتو وی چې مونځ مې وکړه نو هغه خلک ټول د جومات نه وتل وی مې چې زه خو مسافر یم په دې جومات کې به شپه وکړم وی د جومات هغه څوکیدار راغی ما ته چې ماما له جومات ته وځه مې چې زه خو مسافر یم چېرته لاړ شه دلته شپه کوم وی چې نه شپو جومات نه چې ته هوټل کې شپه کوه مې چې دا خو د خدای کور دی ستا د پلار هم نه دی نه ځم له دې جومات وی زه هغه سره په باس شو وی زه خو کمزوری یم ډېره موده ډوډۍ مې نه وه خوړلې کله لږه کله ډېره وجود مې ټپ شوی
هغه وی مضبوط او سربو وی د لاسونه هم پزور جمعات نه استم او زنه وطن وی دی پاولو له رسولم د پاولو نه دی کراکلا وی چې دی کراکلا نو الاول پرې وطن نو د یوې پاولې نه ببل لتلم او د سر به مې وډکاو د بل نه ببل لتلم د بل نه ببل لتلم زمکه تر ورسېدم وی قسم په الله چې د خوان وخت ما ته دقه ملو دی چې وی د سر به مې د پاولې له وډکو او د الله تعالی د کم علم او کم رازونه او کم کشفونه به د ما د مازغول راتلل هغه چې به کم خوند وی دا مې په بادشاہ کې نه لیدل اخره کې مکه مکرمه ته ورسېد مکه مکرمه کې بلا مریدانو ډېر د سلور وارو طریقو په بزرګانو کې د ټول استاد پاتې شوی مشر نو الته مریدانو چې د حج روزه بشوي نو حج کې خلک زیاتی په نور ورځو خلک کمی د دې مریدانو ته به داسې کار وسکه چې استاد حرم خالی کړي میلمنو ته چې دي طوافونه عمره کوي مونږ بغاړه ته او یې خشاک راوړې اپا بازارونو کې خرڅوي او پاغه چې کم شي ګټه تاجانو میلمنو خدمت ته پکو دې کار خو مریدان یې پوي کړی وی ګوره په طواف ک تاسو کوي نو حج کې خدا بار نه میلمان راغلی او خزم پکې لکانم پکې نو خود ته بم نه ګوره او چې کم الک داسې چې په مخ یې ګرانی عربی کې امرت وته وي هغه ته بم نه ګوره د مریدانو لپاره ټریننګ ورک وی خاصه او یو خاص ځای مقرر کړ دلته بزناسته قاجانو به ډوډۍ خوړه خشاکونه به خرڅ چې دې کله لار د په ځای باندې د دغه رعیت د یو ماشوم زو دلته ماشوم والی کې پاتې اگر الوی شو د په ځای بادشاہ چې پلار عادل او انصافدارو اوس بلې زمون بادشاہ پلار د مور نه تاسو که ما پلار هغه وت مور وتعالى چې اوریدل مې جوړ په مکه مکرمه کې بادشاہ یې پرې نو دې زوی اعلان وکړ چې زه حج روانم او کما سره څوک په مرګرتیا کې په سرکاري خرجونه سره بوزم لوی قافله را روانه کړه چې څنګه رالل نو چې بیت الله ته سړی راځي کولمبه به عمره کوي طواف وکړي مور ورسره ده د ابراهیم ابن ادهم خزه چې د طواف عمره به وکړي بیا په پلار سره ملاقات وکړي لیل احکر ورسره ده چې د بیت الله طواف او عمره کوله اتفاقا دغه وخت ابراهیم ابن ادهم هم طواف کو نو د خو زوی په ورونی کې پرېخو خو د خدای شان دې زوی دا بوی په دا پلار لګي اوس هم کله ډېره موده پلار دا په سفر کې پاتې شي او راشي که نه دا روز به خپل بچی نه پېژني او چې دوه درې تېرې شي او غېږ کې واچوي چې هغه پنځه شپږ کاله چا لوبولي هغه له توجه نه ورکوي هغه خپل پلار له بیا توجه ورکوي دا زمونږ پښتانه وایي که نه وایي د مور او د پلار دا خپلو دا بوی وي د دې پته لګي د په وروني کې پرېښی او دې بچي ته خو دا پلار اړو یاد نه لري چې پلار مې څوک دی طواف کې سره یو بل سره مخامخ شو چې مخامخ شو ابراهیم ابن ادهم دې زوی ته وکتل او صاحب کشف هم وی پیجن چې دا خو مې زوی چې طواف نه کله فارغ شو نا مریدان ورته وی څه وی مونږ دې منې کړي یو چې ښځو ته به هم نه ګورې او بېګیرې هلکانو ته به هم نه ګورې او تا خو په طواف کې یو هلک هغه ته داسې په غور وکتل هغه خو ګیره برید لا نور راغلی اجامت یې نور راغلی او تا ورته په غور وکتل دا ولې او ښځه مو ورسره وه یاره وی ګمان دا کومه چې دا ما ته هغه زوی معلومیږي چې ما په وروني کې پرېښی دی او زه ته راتښتېدلی او دا د پړوني ښځه راته خپله کور والا معلومیږي وایي ځکه مې ورته وکتل دې راغی خپل ځای کې کېناست هغه چې کوم د ده مریدان و خشاکونه یې راوړل خرڅولې او پیسې به یې راوړې په هغې به یې جانله ډوډۍ کول هغې هم رالل زوی یې تپوس وکړو یا دلته یو سړی د ابراهیم یې نوم دی او د پلار نوم یې ادهم دی چې دا به کوم دی خلکو ته خو دې معلوم اراده چې مونږ ورسره ملاقات وکړو مریدان هم خوشحاله و چې زوی سره ډېره موده پس ملاقات کېږي او ښځې سره چې راوستل ورسره کېنول وی دا د ابراهیم ابن ادهم نه خو پېژن چې دا مې زوی دی نو هغه زوی وله په دې غېږ کې سر کېښود او ښځه ورسره خوا کې کېناست ښځه هم ورته وویل چې بس دې سړیه او ته راځه خیر دی بادشاهي مه کوه ستا هم دا ژوند خوښ دی بس بادشاهي مه کوه راځه دا کار هلته کوه ژوند خو به دې لږ د راحتي جامه خو به دې لږه مزېداره وي خو ستا مخکې ژوند ته او شکل ته وګوره اوسني ته دې وګوره او زوی م ورته چې بابا هېڅ کار مه کوه صرف خدای یادوه خو موږ سره ځه وی دی ورته په ژړا شو دا د ابراهیم ابن ادهم تاریخ کې لیکي چې په ژړا شو وی د دم د سترګو نوښ کې وبې د خامخا چې بچی چا ډېره موده پس وویني او بیا ورته جاړي لکې رحم راځي وی دا سر یې داسې اسمان ته پورې او سر یې راښکته کړه چې راښکته یې کړه لږ ساعت تېر شو د دوی جړی بنده شوه مریدانو ته ویې راشه دا لږ اوچت کړې چې هغې لږ اوچت کړه هلک مړ درې مړ مریدانو یې تپوس وکړي دا څه چلو شو دا هلک په څه مړ شو وی چې دې که زما دې غېږ کې پرېوت کړه
او د ما ته وینوي د مال کې ما خپل محبت او مینه راغله یو غیبي आवाज راته وشو چې داوا زمونږ د مینې کې او مینس کې د محبتونو مینې نور خلکو سره بس وی الله ته مې مخ کړې ایمه چې خدایا د دې فتنې نه خو مې وساته انما اموالکم واولادکم فتنه قران حکیم کې الله او بل ځکه وی چې اموالکم زینت الحیات الدنیا مال او اولاد تاسو د دنیا ډول دی ګور کني ک اولادی خدای آخرت ته ګټه شو کبد اولادی د دنیا د ګټه ده آخرت ته په خراب نو ایباوی چې بس دوام قبول ده دې فتنې نه چې ما خدای خلاصي خو یا به ما وجنه یا به دی وجنه نو دا پاک قبول شو ما پاک قبول نه شو الله چې دې باور او اعتماد وکړو بیا به نه په ګرمه پر وای نه به په یخنه پر وای دا بنوي یره ګرمي ده او دا مون به کې ماسوتن مټول په وزیر وګرځو یره یخنی ده او یا یره تیار ده او دا زکات ته او دا خو بلا پیسې را نه دي او دا خو حج او بلا پیسې می برباديږي او دا خو رمضان له خو ګرمي ده روزو سره بس کوم بیا به په دې پروا نه مقصد به دې چې زمان له الله رضا شي ابراهیم ادم رحمت الله علیه یو ځل خوب ولید دې خوبي یو سړی او د ویزه خپل محل کې ما او یو سړی دې محل ته راځن نشو او کله یو چت تخیج او کله بل چت تا وی ماته تاسو کې چې مرګري سکه وی اوخران روک شوی دی هغه اوخ پسې ګرځم ایمه چې د خدای بنده دا خو د بادشاہ محل دی دلته وسکه اوخ چې دا روک شوی دی لکه د دشت او بیابان او په صحراګانو کې ګوره خو غیا پسې صحرا ته منډي د بادشاہ محل ته خو نه راځي ولی وی دا د اوخ د کتو ځای نه دی وینا دې دربار کې د بادشاہ محل کې څوک پسې نه ګرځي وی خانو خدای پکې بیا سنگور خدای هم دلته نشي معلومولو دا د خدای د پیجنګلو او د خدای د مونږ زم نه دی چې راويخ شو ور الله وتعالى برابرې دربار کې ناس یو سړی راغیو فقیر سوالګر شکل کې دغه په دروازه باندې کسان مقرر کړیو دا دروانچان اصلي دومره hebatnak شکل لره چې یو دروازې دې تاسو نه کې د څه کې وسکار دي نه په یو دروازه په بل رانه وته د بادشاہ تخت ورسه د سره خپل وزیرانو چې کوم د بادشاہ د شورا خلک دغه ور سره ناشته نه غاري بادشاہ دې تاسو کې لکه څه چل دي سره رااله وې سیب مسافر مو دې سره لرالم دی وټل لشپه پکې کو ابراهیم ابن ادهم او ته وی چې دا سره خونه ده روغه کته لیوانه دا خو د بادشاہ محل د بادشاہ او دا می وزیران دي زه خار ته ودل چې د هوټل کې بشپاو کې وې سیب دا سره نه دا وینا وستانه مخ کې په تخصو نه څوک ناستو وې دا ما پلا وې دا غنه مخ کې څوک وې فلان کې وې دا غنه مخ کې څوک وې فلان کې وې چې دومره خلک په یو ځای لاړ راشي هغه ته سره نه وې زه وته سړی روان شو ابراهیم بن ادهم نو کرا دې سړی رولې سه دا سړی څه شو چې هغه په سمندې والے غیبی انسانو پیدا نه لکه سوچو چې واقعي ٹھیک تا په بادشاہ کې خدای ملاويږي هر چاته نه ګوري حضرت عمر ته ملاويږي حضرت ابوبکر صدیق ته ملاويږي حضرت عثمان غنی ته ملاويږي حضرت علی مرتضی ته ملاويږي رضی الله تعالی عنهم اجمعین حضرت عمر ابن عبد العزيز ته ملاويږي دا نیکان خلق ارسلینا هغه بادشاہ د وجه نه غافل شي بیا پیسو سره دولت سره محبت او مینه پیدا شي الله ته بیا یې بیا الله کوم نه یادېږي د خلکو کارونه به کې الله به یادې د کله کې سوچو چې ټیک ته ډېر نیکان خلک او صحابه بادشاہان او قاضیان او مشران او امیران پاتې شوي دي هغه پکې خدای مونږ له خو ما ته ګرانه ده بس پټ پټه د شپې وته بادشاہ یې پرې خو الله یادې راشه ځان لچ تکینم چې د شپې مله یادوم او دروازه مله هغه ته حالت معلومه زمونږ د وطن د بادشاہانو په شانتي نو چې کال تیر کی نو خلک په بیا خیره کوي نو بل راشي نو چې بل راشي او کال تیر کی نو خلک غیتم بیا خیره کوي چې خدای دینم خلاص کړي نو چې بل راشي نو بیا خلک وي خدای چې دا مردار وي بل لازم ولې انصاف زمون په مشرانو بادشاہانو کې نشته ظالمان دي ظالمان او دا اغیار او د امریکای او د يهوديان او د عیسایانو جنتان دي که خدای پاکه مخ د امریکای نه بیت الله ته کې نو څه ایمان په امریکا راوړل په بیت الله او د خدای په ذات د ظالمانو ایمان نشته بهر کیف خلق وځي په ګرځیدل چې موږ بادشاہ به کوم دی چې موږ را پیدا چې دې تل ورپسې ګرځیدل د یو دریاب په غاړه ګیر او د سره یو زور صادر او ستن او سره هغه کې تار چول ځان له صادر ګند او وزیران ورته کې ناستل بادشاہ سلامت دا سکے فروغه کته لیوانه بادشاہ په خلک پیسې ورکې منډه ترلې وای او مهنت او مشقت کوي وتا بادشاہ پرې خو د موږ غواړو او د دریاب په غاړه کې پروت
نه درته سور شته او نه کوټه شته، غلامان او نوکران دې پرېښودل، ځان له په زور باندې لګیا او خپل کمبل او غشړې ګنډې. ابراهیم ابن ادهم ورته تاسو څه خبر یې؟ مال الله ستاسو نه ښه بادشاهي راکړې. وایي دا بادشاهي ده، ډوډۍ به دې هم نه خوړلې، دې جامو ته دې وګوره، دې څادر ته دې وګوره. وایي قسم دې چې مال الله ستاسو نه ښه بادشاهي راکړې. هغه ستن د تار نه ویستله او دریاب لوی دریاب هغې ته یې وغورځول. ځکه نه وي تاسو باندې زما بادشاهي ده، ما بادشاه منې؟ وي او وي دا ستن راله راوباس. هغې یو بل ته وکتل، وي د بادشاه صاحب په دماغو کې پرک راغلی، دا د بادشاهۍ څه نه ده پرېږدي، دی لیونی شوی دی. ځکه چې ستن دریاب ته وغورځي، ستن څوک د دریاب نه رایستی شي. وی راوباسئ که نه؟ وی صاحب ګوره مه کوه، زه چې ځو علاج بدله وکړو، ډاکټر او حکیم ته به دې وښایو. زه لیونی نه یم، زه جوړ یم. زه ستاسو ګورم چې زما په تاسو بادشاهي شته که نشته، زما بادشاهي منئ که نه، ستن راوښکې شئ که نه شئ رایستی. هغې وی صاحب ستن به څوک راوباسي؟ وی ښه اوس ګورئ، وی د دریاب کبان هغې ته یې واس کړئ. وی ما یو ستن دې دریاب ته وغورځول، او که تاسو ماله هر څوک په دریاب کې کوشش وکړئ ماله هغه خپله ستن نه وباسي. نو دریاب کې خامخا ستنې او دا میخونه پراته که نه، دا پکې پروت دي. وایي کبانو ستنې راوچتې کړې وې، اوسپنې په خوله کې راوچتې کړې وې، او یو کب و چې په سترګه ړوند و، د دا هغه ستن د هغه په خوله کې و، او دلې اخواله راورسوله. کبان د ستنې نه او د کونډۍ نه څونه ځان ساتي، او چې د دریاب د خولې له راغې نه ستنې ترې راواغېسته. وایي وایه اوس هغه بادشاهي مېښه وه که دا بادشاهي مېښه؟ امې په تاسو بادشاهي وه. اوس ما له خدای پاک په دې کائناتو بادشاهي راکړې. نورونو په الله به بروسه اعتماد ساتو، خپل اسباب به نه پرېږدو، د دنیا اسباب به استعمالو. که څوک زمیندار خپله زمینداري دې کوي، خو اعتماد دې پرې نه ساتي. که څوک تاجر دی، دکان کوي یا بل څه کار کوي، دې دې خپل کار کوي، کاروبار دې کوي، خو په هغې به بروسه نه ساتي چې دا رزق په دې کې دا به د یقیني چې روزي او رزق ماله رب العالمین راکوي. که الله وغواړي د دې ځمکې په دې غنمو کې او په دې غله کې او په دې دوکاندارۍ کې برکت په پیدا کړي، ماله به ترې روزي راکړي. او که الله وغواړي سپمني، باغ به مې زدول او توفان به راشي، ټوله میوه به ترې وغورځوي، غنم به مې تیاري، بارانونه او ګلی به پرې راشي، سپم پکې ونه شي. نو اسباب استعمالول، خو اعتماد په اسبابو نه کول، اعتماد په لوی الله کول، دې ته توکل او اعتماد او بروسه وایي. الله دې زمونږ په لوی ذات بروسه پیدا کړي. ور ما درته مخکې وي چې زمونږ رزق، زمونږ ژوند، زمونږ مرګ، زمونږ خوب، زمونږ ویښه، زمونږ عزت، زمونږ ذلت، زمونږ هر څه الله په اختیار کې دي. چې په الله دې اعتماد وساتو، دا ټول بر الله تابع کړي. او چې په الله دې اعتماد نه ګرځو پسې منډې وه. دعا وکړئ چې الله په موږ رحم وکړي. دا دعا وکړئ چې خدای پاک زمونږ په دې وطن کې چې دا کم جانجي او ګنجي خدای پاک دا ختم کړي. خدای زمونږ په دې وطن کې امن او امان راولي، خصوصا په سوات او دیر په بونیر باجوړ کې الله امن راولي، او دا متاثرین مهاجرین خپل وطن ته په خیر واپس کړي. دعا وکړئ چې څوک مریضان دي الله ته ولا شفا ورکړي، قرضداران د قرض نه خلاص کړي، زمونږ د حلال رزق نصیب کړي. خدای موږ د هر قسمه قهر او غضب، آفت او مصیبت نه محفوظ وساتي، د دنیا او د آخر خیر نصیب کړي، او د دنیا او د آخر د فتنو د شرونو مصیبتونو محفوظ وساتي. آخر وخت ګرانو محترم اوریدونکو، د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په دې 351 نمبر کیسټ کې تاسو په الله د توکل او د بروسې بیان واورېدل. دا به تاسو ته پېښور ښار کې بیرون کچرې ګیټ اشرف روډ سرې فقیر خان ناصر خان کیسټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي. د دې نه علاوه د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د هر جمعې تقریر به هم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کیدی شي. ټلیفون نمبر دی 255 29 12.